الرحمن الرحیم دا کتاب الجهاد شروع دی. نو کتاب الجهاد کې باب اذا وادع الامام ملک القریه، کله چې صلح وکي او معاهده وکي امام المسلمین امیر المؤمنین خلیفۃ الله ملک القریه داغي بادشاہ د کلی سرا او د خاریه سرا، نو فهل يكون ذلك لبقيتهم، ایا دا معادعه او دا صلح د باقی خلکو د پاره بمی؟ نو او دا ټول د پاره دی. حدثنا سهل بن بكار حدثنا أوهيب عن عمرو بن يحيى عن عباس بن الساعدي عن أبي حميد الساعدي قال غزونا مع رسول الله سم تبوک، ومن غزا کوله د نبی علیہ السلام په معیت کې د تبوک. واهدى ملک ایلتا للنبي صلی الله علیه وسلم بغلة بيضاء او وکساه بردن، نو ملک دغه چې کوم دی د ایلې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته یو قچره سپینه راولېږله په تحفه کې، او وکساه بردن او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته جامې د برود ورکړي، چارخانه چې ورته ویل کېږي، دا به په یمن کې تیارېدلې. او وکتب لهم ببحرهما، او نبی علیہ السلام د لپاره لیکل وکړو بقریتهم پاغا کلی د ربانی چې تبه مې دې کلی مشر یې داس. دا معادعه شوه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام کړې وه. نو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام وکړه، نو د هغه نه وروسته چې څونه ټول خلک راځي نو به د دې پابند دي بیا. ای بحکومت ارضهم له، چې ته ور دغه حکومت د هغه ځمکې حکومت ته کوه. دا بحر اصل کې ضد البر دی کنه، یعنی البلدة والارض دلته معنا دا ده بس. باب الوصایت باهل الذمة رسول الله صلی الله علیه وسلم والذمة العهد والإل القرابة. امامی بخاری باب دی باب الوصایت، باب دې ثابت په بیان د وصیت کولو کې به اهل ذمه، په اهل ذمه باندې، یعنی کم کسان چې په اسلامی حکومت کې اوسېږي او د اسلامی حکومت سره معاهده کړي چې موږ ور اسلام خلاف خبره نه کوو او ټیکس به موږ ورکو. نو اوس امام بخاری دې خبره راي کوي چې دا اصل کې دا ذمه څه شي ته ویل کېږي، کوم چې په قرآن کې دوه لفظ راغلي دي. دی وایي والذمة العهد، ذمه عبارت ته د معاهدې نه. نو به اهل ذمه یعنی به اهل العهد، په هغه خلکو باندې چې نبی علیہ السلام سره معاهده کړې ده. او دا والإل چې په قرآن کې راغلي د هغې معنا قرابت ته، خپلولي ده. حدثنا آدم بن ابي اياس حدثنا شعبہ حدثنا ابو جمرة قال سمعت جويرية ابن قدامة التميمي قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وما عمر بن الخطاب رضي الله عنه نواورد قلنا اوصنا يا امير المؤمنين، وما ویلي منګه ویلي چې وصیت مونږ ته وکړه اے امیر المؤمنین. قال اوصیکم بذمة الله، زه تاسو ته وصیت کوم په معاهدې د الله باندې. فإنه ذمة نبیکم، ځکه دا معاهده د الله، دا معاهده ستاسو د پیغمبر ده. او دارنګې ورزق عیالکم، او دا جزیه چې کومه ده دا روزي د ستاسو د بچو ده. یعنی مطلب دا دی چې اسلامي حکومت د غیر مسلمو سره معاهده وکړي د ټیکس، چې تاسو نه مونږ ټیکس اخلو، تاسو به اسلام خلاف کار نه کوئ او په خپل دین باندې عمل کوئ نه کوئ.
خو د اسلامي حکومت خلاف لچکر یا د اسلام خلاف یا د مسلمان خلاف د څه نه کول. باب ما اقطع النبي صلى الله عليه وسلم من البحرين وما وعد من مال البحرين والجزية و او دارنگی وعين يقسم الفيء والجزية. امام بخاری باب دے ثابت په بیان د هغه کې ما اقطع النبي صلی الله علیه وسلم هغه چې جاگیر ورکړو نبی علیہ السلام د بحرین نه، یعنی بحرین چې فتح شو نو پای کې نبی علیہ السلام بعضی خلکو له جاگیرونه ورکړي او ما وعد من مال البحرین او هغه چې وعده کړی و نبی علیہ الصلوۃ والسلام د بعضی خلکو سره د مال د بحرین، چې کله بحرین نه مال راشي نو به تاسو سره تعاون به وکړو. او دارنګي ول جزیه او دارنګي هغه چې وعده کړو نبی علیہ السلام د جزیه او د ټیکس لما دغه چې کوم دی ولمن يقسم الفيء او پدې کې بداوم راځي چې دا تقسیم د پی برچا د پاره کیږي. اول جزیه او دا جزیه بچاته ورکړي کیږي، دا په حدیث کې راځي. حدثنا احمد بن يونس حدثنا زهير عن يحيى بن سعيد قال سمعت انسا قال دعا النبي صلى الله عليه وسلم الانصار نبی علیہ السلام انصار را غفتل لیکتب لهم البحرین چې اولی کی دی لپاره بحرین، یعنی معنا دا ده چې انصار را غفتل چې راشي دا بحرین پتا سو کې لیکم دا ستاسو. وقالوا لا انصار المن ځان لنای منګه تراسي دا ښکاری دي زمونږه مهاجر زمونږ سړی هغه نه ورکوي او موږ له راکې نو لا والله حتی تكتب لاخواننا قسم په خدای دی چې موږ نه الو حتی چې لیک وشي زمونږ درونو لپاره من قریش بمثلها زمونږ درونو قریشو لپاره چې مهاجر دي په مثل د هغې باندې چې موږ دپاره دومره هغې له لیکل ونشي نو موږ نه الو. وقال ذلك لهم نبی علیہ السلام ویل دا شر ستاسو منظور دی، تاسو لبا درکما او ستاسو مهاجر لبا ورکم ما شاء الله نو ذلك لهم ما شاء الله على ذلك يقول لهم. او دارنگی دا چې کوم دی دا استاذ حاشیه کې لاندې لیکلي دي على ذلك يقولون له قال فإنكم سترون بعد واي چې قال ذلك یا ذاك یو دویمه نسخه ده یو شی دی دواړه ذاك لهم دا د دوی لپاره شو ماشاء الله او على ذلك يقولون له پدې خبره باندې دا ناکت لاندې لیکلي دي چې دا على ذلك دی یقولون پورې متعلق بقوله يقولون كانت الانصار يقولون ما قال مسرون عليه وقولهم للمهاجرين، یعنی معنا دا ده چې دا خبره پکاله ذاک لهم دا دوی لپاره شوله ماشاء الله علی په ما باندې على ذلك پدې باندې یقولون له وای دا انصار دې خبره لا قال فإنكم نبی رسول الله ورته تاسو خدا خبره کوي چې زمونږ غرونه مهاجر موږ سره شریک کړي خو تاسو ته یو خبره کومه چې فإنكم سترون بعدي اسرة زرده چې وبمومي انصار تاسو رستو زما د وفات نه رستو اسرة ورکول د خلکو ځان لره پتا سبانی د خلکو لاس کې به اقتدار راشي تاسو په لاس کې بنئ ځکه چې امیر تاسو نه دي سازي د دې مهاجرونو سازي دي د مکی والونو به سازي نو پس پیرو تاسو به ګورئ صبر کوئ حتی تلقوني على الحوض حتی چې تاسو ما سره په حوض باندې ملاو شئ هغې پورې به صبر نه کار اخلئ.
حدثنا علي بن عبد الله حدثنا اسماعيل بن ابراهيم اخبرني روح بن القاسم عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لي وی ما ته نبی علیہ السلام وی جابر راته ویلي دا په ترجمه الباب کې الته موږ دا ویلو چې وما وعد من مال البحرين جابر سره نبی علیہ السلام وعده د مال د بحرین کړی و نو روایت کړه قال لي وای چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال لي ما ته ویلو لو قد جاء دا مال البحرين کراشي ما ته مال د بحرین نو اعطيتك هكذا وهكذا زبط غل در کم دارنگی او دارنگی او دارنگی لالا پر اتلا شکا دسی بدر کمه درې لپې بدر کم او خو به ډبل روپۍ وي کنه نو په لپو باندې به خلکو له ورکول کاغذونه خو نو نو زما داسې او داسې او داسې به زه تاله بدر کم فلما کو بزر رسول الله صلی الله علیه وسلم د مال دراتلو نه مخکې نبی کریم وفات شو وجاء مال البحرين او مال د بحرین رستو راغی چې راغی قال ابو بکر ابو بکر خلیفہ دی ابو بکر فرمایل من كانت له عند رسول الله صلی الله علیه وسلم عیدة د چا چې د نبی علیہ السلام سره یو وعده وي چې نبی علیہ السلام ورسره وعده کړي نو فلیاتنی ما ته د رایش زبه ولا ورکم نو فاتیته جابر وزو خلیفہ ترالم ابو بکر تا فقلت ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قد كان قال لي لو قد جاءنا مال البحرين لاعطيتك هكذا وهكذا جابر وی ما حضرت ابو بکر ته ویلي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته ویلي کچری راشي ما ته مال د بحرین زبطاله در کم دارنګي درانګ درې لپې راته یاد کړی وقال لي وی ما ته دغه جابر وی ما ته ابوبکر ویلي چې یو لپه راواله او احسیه هغه اشماره نو ما یو لپه راډکه کړله په حصیت حصوة ما راډکه کړه یو لپې لره نو فقال لي عدها ما ته ابوبکر وی شماره فعددتها نو ما اشمارله فاذا هي 500 هغه 500 روپۍ درهم نو فاعطاني 1500 ما ته 1500 روپۍ راکړي درې لپې وي او یو لپه 500 نو درې لپې 1500 شوې وقال ابراهيم الطهمان عن عبد العزيز بن صهيب عن انس اوتي النبي صلى الله عليه وسلم بمال البحرين فقال انصروه في المسجد جمعات کې واړوي وكان اكثر ما اوتي به رسول الله صلى الله عليه وسلم او دا دبل ځل ها او وكان اكثر مال اوتي به رسول الله صلى الله عليه وسلم دا ډیر زیات مالو چې نبی علیہ السلام ته راوړی شو د هغه په ژوند کې اذ جاءه العباس عباس ورته راغی وقال یا رسول الله آتیني ما ته راکړه دا بل ځل دی ها دا نبی علیہ السلام د ژوند خبره ده نو ما ته ترې راکړه او ځکه چې تا ما سره وعده کړې وه ما سره د الله له طرفه هم وعده ده چې موږ د قیدیانو د بدر په باره کې قرآن ویلي دي چې تاسو له به د دې نه الله تعالی ښه عوضونه بدل درکړي ښه عوض او بدل دا دی چې اوس ماله د دې نه راکړي او بیا ماله به دونه راکړي ځکه چې د بدر په غزا کې د نبی علیہ السلام د کورنۍ 3 کسان قید راغلي یو یې تر عباس او یو د علي ورور عقیلو او یو نوفلو دا 3 معنی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د کورنۍ قیدیان په دغه بدریانو کې راغلي نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام انصارو مطالبه وکړه چې زموږ خوري ته دا پیډیا پرېږده نبی علیہ السلام ورته ویل 1 روپۍ هم ورته نه پرېږده یوه او بلکې دی به د عقیل غریب دی هغه به هم ورکوي
او زما خیال د نوپل دا هم کېږي ده دا نو ترې وویل چې ښه تا خو دې کار شروع کو لکه ته ما دونه فکر کې چې زه به بیا یتکففون الناس زه به د خلکو نه سوالونه کومه نبي علیه السلام ورته ویل چې تره هغه مال څه شو چې ته د کفارو سره دغه بدر ته راوتې او زما هغه چاچي د لاس نه ونیول ګوټ ته لاړې او ورته یې وویل چې په دې ځای کې مې دونه دونه مال خښ کړی دی زه دې طرف ته ځمه که را نه شم نو ستا او ستا به څو کار به پکې کېږي ویل دا تا ته چا ویلي دي ویل دا ماته ویله خو یو څوک مو یو ښځه وه زما ته چېرته وې ویل دا ماته زما رب ویلي دي نو دن یې واخیسته نو چې کله مال د بحرین راغی نو نبی علیه السلام ته دی راغی ورته وایي اعطني انی فدیت نفسي ما د ځان پیدې هم درکړې ده وفادیت عقیله او د عقیل مې هم درکړې ده فقال خذ نبی علیه السلام څادرګۍ وغوړه وایي څونه وړی شي ده خو مو که وموندله څادرګۍ ورته وغوړو چې وغوړو فحصا فی ثوبه راچی په دی کې څادر کې ثم ذهب یقله بیا یې پلونه راټول کو زور کوي په ځان یې راړی فلم یستطع طاقت یې رانهګی د اوچتولو فقال عمر بعضه د الله پیغمبره دې ملګرو ته یې بعضې کسانو ته چې ماته یې راواړئ یرفعه الینا چې دا راته راوچت کي قال لا نه هغه د اوچتولو خبرې نشته دونه به وړي چې څونه اوچتولی شي قال فرفعه انت علي ته هم یې ورارې کړ ته یې راته راواړوه قال لازم به یې راوړو فنصر منه سیتونه وشیندلې ویې غورځولې ثم احتمله على کاهله بیا یې راواړولې په خپل اوږه باندې ثم انطلق بیا روان شو فما زال یتبعه همیشه و پیغمبر خدا یتبعه ببصره ورپسې کړی خپل نظر ده ته کتل حتی خفی علینا حتی چې دې کوڅو کې موږ نه پټ شو یعنې پناش او دا ولې دا نبي علیه السلام ورته سترګې سره دا کړی ورته کتل حتی چې پناه شو من حرصه د وجې د ایرس ته د تره نه زما ګوره سپین ږیری سړی دا څونه په دې مال باندې ایرس کوي فما قام رسول الله صلی الله علیه وسلم پس نو پورته شوی نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د زینا وسم منها درهم او دا غي نه په دغه ځای کې ورپوي پاتې شي بس ته لګا پرې ان شاء الله باب اسم من قتل معاهدا بغیر جرم سبق